Bismillahir Rahmanir Rahim, Surati Nasr. یو سل لسم سورت پا قرآن عظیم شانک شدی پا مجنم و نورکش نازل سوی دری آیاتون دی ده جی سورت بل نم سورتی توجیع هم بلل کیجی یعنی رخصت ورکول سرنگ چی حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم رحلت زمانه نجدی و پا دغه دا سورت سورتی توجیع هم و بولی پا مکمل دول دغه اخیری سورت دی چی پا قرآن عظیم شانک شدی نازل سوی دی او الحمدلله پا مکمل دول اولین سورت تی چی پا قرآن عظیم شان کشی نازل سوی ده بعضی مفسرین وای دا سورت پا حجۃ الوداع کشی نازل سو چی اتیا ورځی وروسته حضرت رسول اکرم صلی الله علیه وسلم رحلت وکی بعضی مفسرین وای دو کال وروسته در جی سورت رحلت کری دی د مکه معظمه د فتح زیری هر کله چی وای مرگ محسوس سو نو توبه او استغفار ډیر ویل پکار دی د دې آیات د نزول وروسته نبی کریم صلی الله علیه وسلم دومره عبادت کاوه چې پښې یې وپړسېدلې په خلص ډول داسې وایو چې خبرتیا او تسلا و د حضرت رسول اکرم صلی الله علیه وسلم دپاره او زیری یا فتح بیان سوی دی فضائل د دې صورت دا دي چې د هر مراد د حاصلولو دپاره دا صورت یو سل دېرش واره د اوولس ورځو دپاره ووایي ډېره فایده لري د هر لمانځه وروسته اووه واره یې ووایي بند کارونه به یې ټول الله جل شانه ورخلاص کړي بسم الله الرحمن الرحيم شروك وان فنا مسرد الله شدير زيات مهربان فرا رحم لرن كيدي إذا جاء نصر الله والفتح كلش راسي نصرت مرست مدد الله أو فتح هذا مكي معزمي ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا أوين يا بتخلق شنو نوزي بدين تدع الله جل شانه فوج فوج دلي دلي فاستسبح فاكي وايا سرد حمد سنا رب خبل او مغفرت او بخشنه وغواړه له ده څخه یعنی د پاره د ګنهونو د امت خپل یا لپاره د ماتېدو د نفس او قصور د عمل بېشکه چې دغه الله تل دی ښه توبه قبلونکی د مستغفرانو او ګناهکارانو